هم دې زمونږ په خر دې د دې علاقې په خر دې د دې وطن په خر دې د وسال مازیګر یو پروګرام چې دا په نوم باندې دی او هغه خپل کډاو شو خون کوي زه د خپل ګران رور ته بلنه ورکوم نیازګجان ته چې راشي تاسو ته مخاطب شي او خپل خوندور کلام را سره ملګری کې نیازګجان ډېر ډېر مننه منصور صاحب او د مشرانو ټولو الله دې دا مشران آباد لري د یو بل په لیدو خو خوشحاله شو چې مشران واورو شعرونه به ووایم زه هم د وخت حاکمه زه په تا یریږم د وخت حاکمه زه په تا یریږم ستا په راتلونکي نن سبا یریږم د وخت حاکمه زه په تا یریږم ستا په راتلونکي نن سبا یریږم د زورورو په خندا یریږم د یتیمانو په جړا یریږم د زورورو په خندا یریږم د یتیمانو په جړا یریږم او ما به پخوا چرته بوتلی وې خو بس په عزت مې د بابا یریږم ما به پخوا چرته بوتلی وې خو بس په عزت مې د بابا یریږم او څوک تی دا سر د تیږې لاندې نه کي څوک تی دا سر د تیږې لاندې نه کي بې وخته مګر زاشنا یریږم سوک تی دا سر دا تیگی لاندی نکی بی وقت مگر زاشنا یاریگا او لند بخر والا بس مشترانو هموی امونگم بس دقا لند بخر بس تب ازمایی کو چی خی تماشی شورو کا مونگ تا تیسی شورو کا در سر سرالو ام خطو تپی شورو کا پردی حقونا وخا حج عمره شورو کا پردی حقونه وخا حج عمره شورو کا چې څوک ته حق نه منی چغی سوره شورو کا کنز ما زړه ته ګوره سری لوپټه شورو کا کنز ما زړه ته ګوره سری لوپټه شورو کا او چستانی ازک ژوندې دي ناز او نخره من نن دا یو غزل ببلوې ما منګره مار په خزانه کې پروت ته منګره مار په خزانه کې پروت ته زمال علي په جیل خانه کې پروت ته منګره مار په خزانه کې پروت ته زمال علي په جیل خانه کې پروت ته او څوک چې د خپل زړګي بچا غنما هغه د بل پاستانه کې پروت ته څوک چې د خپل منګره مار په خزانه کې پروت ته زمال علي په جیل خانه کې پروت ته څوک چې د خپل زړګي بچا غنما هغه د بل پاستانه کې پروت ته او ته د پیر بابا مزار کې ګورې ستا لیونی په دیوانه کې پروت دی ته د پیر بابا مزار کې ګورې ستا لیونی په دیوانه کې پروت دی هغوی ته خپله پښتو کفر ښکاري هغوی ته خپله پښتو کفر ښکاري پښتون د بل په ترانه کې پروت دی هغوی مننه هغوی ته خپله پښتو کفر ښکاري پښتون د بل په ترانه کې پروت دی خدایه دې څوک غواړي د چا نه غواړي خدایه دې څوک غواړي د چا نه غواړي دې مسلمان خو بتخانه کې پروت دی خدایه دې څوک غواړي د چا نه غواړي دې مسلمان خو بتخانه کې پروت دی او څوک چې د قام د بقا ذکر کوي هغه د خان پتی خانه کې پروت دی څوک چې د قام د بقا ذکر کوي هغه د خان پتی خانه کې پروت دی او مکتب ولا نه دی لیکلی بس دغه یو څو شعر و نه ډېره مننه.